उस रद च मुंगा ऊर च संगी मुंगा एरे के एलिमेंट च कम दिया मुंगा संगी एक्सेस के नो अगाम डेर सिंपल जे संगे मुंगा पर लिस्ट का एलिमेंट एक्सेस का हो अगा शान बिल्कुल मुंगा पर एरे के उम एलिमेंट एक्सेस के बोली शू अवे चे एरे इंडेक्सिंग इज द सेम एज एक्सेसिंग एन एरे एलिमेंट यू कैन एक्सेस एन एरे एलिमेंट बाय रेफरिंग टू इट्स इंडेक्स नंबर The index is in NumPy always start with 0. I'm going to pass the programming counting ki kam ne 0 nested ki gi. Okay. Meaning that the first element has index 0 and the second has index 1. Yes. For example, dal ta ki mung sara get the first element from the following array. So mung dal ta ki awal NumPy import kara. Munga dalta ki array joda ka chalo munga daga array num dalta na khatma hu dalta ki munga num work ko suppose the munga array ha the munga khpala array the munga array ege madana element ke khodo 1 2 3 4 us the way ma ke mung sara da one je kam dekhna da munga sang access ko de ra sa de dalta na munga ko the munga array 0 pa first position mane 1 de no munga counting 0 na start ko nu dalta ki 1 rao daga shan ka dalta ki 2 work ma ਬਿਆਮ ਮਾਤਾ ਪੋ ਕਾਦੇ ਜੇ ਮਾਸਾ ਤਰੀ ਅਸ਼ੀ ਦਾ ਕਜਦਲ ਤੇ ਕਿ 0 1 2 ਪਰ 2 ਮਨੇ ਥਰਡ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਹਾਜੀ ਨੋ ਦਗਾ ਸ਼ਾਨੇ ਮੁੰਗਾ ਐਲੀਮੈਂਟ ਐਕਸੈਸ ਕੋਲੀ ਸ਼ੁਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸੇਮ ਦੇ ਸੰਗੇ ਜੇ ਮੁੰਗਾ ਪਰ ਲਿਸਟ ਕੇ ਐਲੀਮੈਂਟ ਐਕਸੈਸ ਕਉ ਦੇ ਪਸਾ ਸਲਾਈਸਿੰਗ ਆਫ ਏਰੇਸ ਦਾ ਉਮ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਸੇਮ ਜੇ ਸੰਗੇ ਮੁੰਗਾ ਪਰ ਲਿਸਟ ਕੇ ਬੁੰਗਾ ਸਲਾਈਸਿੰਗ ਕਉ ਯਾ ਪਰ ਸੈਟ ਕੇ ਬੁੰਗਾ ਸਲਾਈਸਿੰਗ ਕਉ ਸੰਗੇ ਗੋਰੇ ਵਰਤਾ ਉਹ ਜੇ ਸਲਾਈਸਿੰਗ ਇਨ ਪਾਇਥਨ ਮੀਨਸ ਟੇਕਿੰਗ ਐਲੀਮੈਂਟ ਫਰਮ ਵਨ ਗਿਵਨ ਇੰਡੈਕਸ ਟੂ ਅਨਦਰ ਗਿਵਨ ਇੰਡੈਕਸ ਵੀ ਪਾਸ ਸਲਾਈਸ ਇਨਸਟੀਡ ਆਫ ਇੰਡੈਕਸ ਲਾਈਕ ਦਿਸ ਸਟਾਰਟ ਔਰ ਐਂਡ ठीक छो या मुंगा पके स्टेप वर्क को लिशु चे स्टार्ट एंड स्टेप संगे रदे चे यो एग्जांपल को दब वरना खत्म को मुंग खपल द मुंगा एरे स्टा दे आगा दे द मुंगा एरे इज इक्वल टू एनपी डॉट एरे देखे ब मुंगा खपल एरे पास को मुंगा सपोज लिखु 2 3 4 5 10 100 1000 20 2 3 4 5 दा नो उस दोएमा के द थ्री ने वाला द हंड्रेड रसे एलिमेंट जो कम दिया गया एक्सेस कम संगे बाय एक्सेस कम डे रसान दलते बोल कम द मुंगा एरे और थ्री पर कम नंबर दे थ्री पर वन पोजीशन दे और हंड्रेड पर कम नंबर दे हंड्रेड दे वन टू थ्री फोर पोजीशन मने दे ठीक छो और उस सम के द रन कम नो माता खीच टू थ्री फोर फाइव हंड्रेड पके रहना हो वाले देखा जे मुंग सर आखिर एलिमेंट जी कम इकुम मदे एंड की आप के शामिल नहीं नो तब उधा बोझ हमारा सपोज फाइव थे नो बिया बुमाते राशि एरे थ्री फोर फाइव एंड हंड्रेड नो दागा सी मुंगा इधर का एरे ना युवड़ को वंदे हिसा वर नकट कड़ा हिसा सब आगावा टू थ्री फाइव हंड्रेड और दल थे के मावा ना कि स्टोर का उधर दा स्टेट को स्टोर को वाले ओम शे दबो बोल के मतलब वो जमुंगा हिसा ठीक शो जमुंगा हिसा इज इक्वल टू जमुंगा एरे वन टू फाइव उसके दल थे के शेयर कमा जे जमुंगा हिसा और द दरन कम नुमा था दल थे के रागो थ्री फोर फाइव हंड्रेड मतलब दशो कि मुंगा यो पार्ट दल थे ना कट को اگر مونگا زمونگا حساب ویریبل کے سیو کرو دلتا میں تاسا ہو خیو خا جی اسی رضی چھ مونگا اگورو چھ سنگی مانتا سو بچے نم پا چھ کم دے غازی آتر مونگا یوز کے اوپا میٹرسز کے اسی رضی چھ مونگا اگورو چھ یو سمپل شانے میٹرس مونگا سنگے جوڑے ولی چھو نو دلتا کے ذلی کلی شما چھ np dot array اور دیکھ دینا دور کما 1 1 2 اور بیا کاما 3 4 5 سپوز 4 5 نو کدا زرا کم نتا سخاری جدل تے کہ مونگ سری میٹرکس جوڑ سو جائے کہ ول رو کے 1 2 دی سیکنڈ رو کے 4 5 دی نو دا شان مونگ یو سمپل ون دے میٹرکس جوڑ ولی شو اس کے تاس نتا تے پوس ہو کما اور بو چلو زمونگا دا میٹرکس سیو کو دل دے کہ پدی ویریبل کے زمونگا میٹرکس ٹھیک شو زمونگا میٹرکس از ایکول ٹو np ڈاٹ ایرے اس تے کتا تے او ایم ا کنا کہ ما تا زمونگا میٹرکس چ کم دے سپوز زمونگا میٹرکس لگا دے اول رو ماتا ورنا حاصل لگا نو تب بسنگ گیا کہ آپ پرنٹ کہے دل تک بسیم پولیول کے دے مونگا میٹرک زیرو نو پا زیرو کی مونگتا اول رو رہا لہا زیرو ون زیرو مادی مونگتا رہا لہا ون ٹو او کا دل تک دے ورکا ما ون نو ماتا براشی فور فاف او کسا تاتا ہوں چو ماتا دا ٹو والا ایلیمنٹ ورنا ایکسس کے نو تب بسنگ ایکسس کے ٹو پا کم دے کے ون ٹو پا فرسٹ رو کے ہو نو دبا والا فرسٹ رو ایکسس کا ما ون ٹو راغو اس کا ماتا ٹو پکار دے نو کزا مونسا چے کم دا غا ری رغل دا پا دے کے دا ٹو پا کم پوزیشن دے پا ون پوزیشن دے نو دل دا کے ذلی کلے شما ون اور ساتھ گورے دل دا کی مونسا ٹو راغو دا غا شانے کا دل دا کے دا زیرو زیرو گا کما پا زیرو زیرو مندے سوکتے پا زیرو زیرو مندے ون دے پا زیرو ون مندے ٹو دے پا ون زیرو مندے فور دے کا دل دا کے دا ون زیرو گا کما نو ماتا را فور دے اور پا ون ون مندے دل دا کے
5 ته ګوره کته سو بده نه پوهیږي نو دې د مات کده جتا سو په مشو مالی کې سبق سم نه دی ویل تا سو په 5th کلاس کې 6th کلاس کې 7th 8th 9th 10th سره کمیت سی دی اغه تاسو ته سم تاسو نه وی نو په ول لار چې جاو اغه میټرکس لک سټڈی کې چې 0 0 پوزیشن باندې 1 څنګه دی 0 1 باندې 2 څنګه دی په 1 0 باندې 4 څنګه دی په 1 1 باندې 5 څنګه دی نو تاسو دا بیسک کنسپټ چې کوم دی اغه تاسو خپل میټرکس میټرک رسې چې کوم میت سو اغه کې تاسو ته اولډی خولې شوی دی او دلته کې مونږه میتھمیټک نه ڈسکس کرو جسٹ دیتا سا خیما چې څنګه موږ میٹرک جوړو څنګه موږ ایکسس کرو اوس را دے کتری کراس 3 میٹرکس موږ جوړ 3 کراس 3 میٹرکس سم چې 3 پکې روز وی 3 پکې کالم دی کتری کراس 3 میٹرکس جوړون واره ما او هغه کې زوای ما چې ټول پکې 0 وی نو وا او څنګه جوړوم ډیر سمپل دلته کې ویل کوم np مطلب numpy dot zeros مطلب دا چې ڈاٹ 0 مطلب 0 کراس 0 میٹرکس پچار دے او اول هغه کې ما ورکړې د کته خو خیال دی دا ایکچولی موږ سره یوټیوب پر دی نو دلته کې ما یوټیوب پر ورکړې ما ورته ویلي چې 3 کراس 3 میٹرکس ما دا جوړ کړې ٹھیک شو او مخکې ما کامر کړو ما ورته ویل چې ڈی ٹائپ مطلب ڈیٹا ٹائپ مطلب د کوم 3 کراس 3 میٹرک جوړې دي کې کوم 0 وی هغه با ډیسیمل ولا 0 وی کا سمپل انټیجر به هم دلته کې ورکړې چې انټیجر نو ما سره به انټیجر جوړېږي اوس کته ته رن کما او تاسو ولګ دا میٹرکس او خایما نو ورته ګورې لګوس 0 اډ نو دا څنګه شکل کې دي ګورې دا 3 کراس 3 میٹرکس او ټول پکې 0 دی اس کا تو ہے کہ 3 کراس 4 جوڑاؤں ماں نو 3 اول 3 روز اور 4 کالم نو دلتے کی بدولی کما 3 کراس 4 اور تا بزا بیا رن کما نو دلتے کی ماسرہ 3 کراس 4 میٹرکس ناشی نو دیتا مونگا ہوایا ہے چی 0 میٹرکس چکم کہ ہر ایلیمنٹ 0 ہے تا مونگا ہوایا چی 0 ایلیمنٹ اور آگا مونگا دغا سے جوڑاؤں دینے لوا یو بل میٹرکس بھی آگے تا مونگا ہوایا ہے چی ونز میٹرکس ہم دغا سے شاندے بس صرف جلد کے np.0 پہ دے با مونگو لکوی np.1 دلته کې رو دلته کې کالم او دلته 3 کرا 3 دي نو دا موږ سره مطلب 3 رو او 3 کالم او ډیټا ټایپ انټیجر دي اوس کله دا رن کوم نو تاسو ته دا دلته کې ښکاری چې زمونږه ونز اری چې کوم دی 1111 دي ګوره کله دلته کې دا انټ دلته نه چینج کما او دلته کې دا اولی کما فلوټ نو اوس په ما سره ټول فلوټ وي ګوره دلته کې 1 پوینټ را ورته نو پوینټ چې کله موږ سره ډیجیټ راځي موږ وچ دا فلوټ ویلیو دي خاجی مخکیزو مخی وای چې ارینج 0 ٹو 20 ڈیجٹس ود دی سٹیپ اف 3.5 دم ډیر مزیدار یو فنکشن دی په نم پای کې هغه دغه دی هغه وای چې 0 نه 20 رسه چې کم ڈیجٹس سی کنه هغه ارینج کا خو څنګه چې سٹیپ یې 3.5 وي سٹیپ دی مطلب چې 0 3.5 پلس 3.5 7 پلس 3.5 موږ سره بشي 10.5 نو دغه سی ویچ ارینج کا ا 20 پر نو څنګه باسه کو ډیر اسان دلته کو بولی کو سیمپل ایرے ما سیمپل ایرے نمبر کړ دے او دلته کې بولی کو np arrange دا یاد ساته ګوره np arrange سٹارټینګ ایلیمنٹ کمز نه د سٹارټ کول واړه اینڈنگ ایلیمنٹ کمز کې د سٹارټ کول واړه او سومره سٹیپ ور کول واړه دا ما تاسو ऑलरेडी دلته کې هم لیکلی نو تاسو دا نوٹ بک چې کله ډاونلوډ کین نو دلته نه تاسو بیا سټډیوم کولای شئ ٹھیک ته دا به شته په گیټ هب باندې اوم اپلوډ کړئ زمو یو ویب سټ هم روان دي هغه باندې به اوم زدا شي دونه اپلوډ کوم انشاء الله نو تاسو بیا دلته هغه نوٹ بک چې کوم دلته تاسو ډاونلوډ کولای شئ خا جی نو اوس کته دا رن کما اوس ورته ګوري سیمپل ایرې ما ولیکنو ما ته اٹومیټیکلی راغو 0 3.5 7 10.5 14 17.5 0 نہ 20 پر 3.5 سٹیپ کی مونگ سرا دا آئی آٹومیٹیکلی مونگ تا ارینج کو یو اس طرح دے بیا واپس مونگ میٹرکس مندر آشو نو میٹرکس کا مونگ سپوز جوڑوا واڑو چی مونگ سرا یو ڈائگنل میٹرکس ہی کم دے آگا مونگ سرا جوڑ چی خو پراپر ڈائمینشن سرا گورے ڈائگنل میٹرکس کم ڈائگنل میٹرکس آگے چھ کم کے ڈائگنل مندے کم پرنسپل ڈائگنل دے پا آگے مندے دے مونگ سرا ونز کی سنگ اڈیرا سان دے گورے دلتے کی بمونگ اولی کو ٹیسٹ رے دا سپوز نون دے دے مونگ ایرے دلتے کی بزولی کم np.i i مونگ یوز کو دے ڈائگنل میٹرکس دے پر نو np.i سوما ڈائمینشن والا جڑے ڈائگنل میٹرکس سپوز مونگ جڑا ما 4 کراس 4 والا او ما تھا انٹیجر ٹائپ کا دے نو دے مونگ اولی کم اس وقت گورے کتے دا رن کما ما تھا بدلتے کی راشی 111 گورے پ پرنسپل ڈائگنل مندے 1 دی او باقی 0 دی او بدل دے کی ورڈ کما سپوز 5 نو دا اٹومیٹیکلی مونگ سرا 5 کراس 5 میٹرکس جوڑ چھ نو اس طرح سے بلگ الگ اندازہ کی کہ دیکھم نم پاجی کم دا زیات تر مونگا کمپیوٹیشن دے پر یوز کو کمپیوٹیشن مونگا پہ کو ڈیفرنٹ قسم کے سم تے مونگا میٹرکس پہ جوڑو ڈیفرنٹ قسم تے مونگا ڈیٹا پہ جنریٹ کو اگے کی مونگا ڈیفرنٹ قسم تا ملٹیپلیکیشن کو ڈیویژن وغیرہ وغیرہ کو گورا اس مونگ سری یو ٹرانسپوز اف میٹرکس دے سپوز دا مونگ سری یو میٹرک تے ایرے 1 کے دن مونگ سر دا میٹرکس سے آگے دے 1 2 3 4 ٹرانسپوز تا تو ٹرانسپوز دے تو وچ مونگ سر کم روز دی اگا چینج کی کالم تا
اور کالم چې کوم دی غا چین چې روز تا نو دا هغه کته سو ٹرانسپوز کول غواړي ډیر اسان دی دلته کې بولی کې ان پی ڈاٹ ٹرانسپوز او غی کې د نن بخپل میټریس ورکې نو موږ سه میټریس کوم دی ار 1 دی ما ان پی ڈاٹ ٹرانسپوز ولکو هغه کې خپل میټریس ورکو او هغه مې سیو کو په دغه کې زمونږه ار ٹرانسپوز کې اوس کزا وګورم چې زمونږه ار ٹرانسپوز کې څه شي سیو شوی دی ډیر اسان دی دلته کې وګورم زمونږه ار ٹرانسپوز ٹھیک شو نو څه ګورې ورته موږ سره چې کوم رو اگر نہ کالم جوڑ شو 1 2 راغو او چکم دمون سره کالم 1 3 اگر نہ دمون سره رو جوڑ شو دلته کې راغو 1 3 مون سره رو راغو نو دغه شانې مونږه د یو میټریکس ترانسپوز کو په نام پای کې خا جی اوس پتا ثوی جی سر جی دا سې چرته میټریکس چا میټریکس مونږه جوړولې شو چې هغه کې سیم ویل یوز وی یس تاسو جوړول شي ډیر اسان دي اگر پر مونږه یوز کو ان پی ډاٹ فول ان پی ډاٹ فول اگر دا نه مونږه یو ټیوپل ورکو اگر ټیوپل کې مونږه ورکو چې څومره روز او څومره کالم مطلب دلته کې ما ورکړی دي 2 روز او 3 کالم او ویل یو سده ویل یو دا ما سپوز ما یو رندم ویل یو ما پکې پټ کړی دوه انچه ما میټریکس یو شي او په هر ایلیمنٹ کې دا غا سیم ویل یو 100023 او څو ته ګوره دلته کې ما ته راشي ګوره یو 2 کراس 3 2 کراس 3 څنګه دې ګوره 2 روز دي دا 1 رو 2 رو او دا یو کالم 2 کالم 3 کالم دی پکې نو موږ دا ویل یو راغی او ستاسو دا ویل یو چینج کالم شو کته وای چې ما ته سپوز ویل یو پکار دے 45 نو دلته کې با تاسو 45 ورکینو تاسو په 2 کراس 3 ایلیمنٹ هغه جوړ چې میټریس هغه با 45 کتا سو واجه دا 10 کراس 3 میټریس جوړو ما مطلب 10 پکې روز وی 3 پکې کالم وی او 1 کې دا سپوز 4 او 5 ته پکې ویل وی نو ډیر افان دل ته کیولې کې پکې نو تاسو د 10 کراس 3 میټریس جوړ شو او کې ټول کې 4 او 5 ویل دي ډیر افان اوس پتا سو ذہن ته رسیدي چې سر جی اها دا پوسیبل دی کنه د چمونګه رینډم ویل جوړ کو هغه ته پر پتا سو لیکه ان پی ډاٹ رینډم ڈاٹ رینڈم اگے کے دن بولی کے تاسو جی کم تاسو میٹرکس رو اور کالم نمبر دی نو دل تک یہ کولی کے مگورے دل تک مون سر ڈیٹا راغلا 0.52.39 کہ یہ پھر بیا درن کنو نو دبو نیکسٹ اگوی دک جدا رینڈم ویلیو سی دبو بار بار چینج کی اس کا سپوز کر دو ایم اچ 20 کراس 30 میٹرکس سے جوڑ چھ مطلب 20 رو اور 30 کالم اور رینڈم ویلیو دی پہ ہاریو ایلیمنٹ کے اور کدا درن کنو تاسو دل تک اخکاری کہ ما سر دغا ایرے جوڑ چھ نو اگے کی ہر کی گورے ورتا رینڈم ویلیو دی 20 پکے روز دی اور 30 پکے کالم دی دغا شانے مونگا خپل چې کوم نه غاده هغه مونږه جوړولې شو آی هوپ چې تاسو د پرا دلته کې رسته تاسو په هیګه نو دلته رسته تاسو خپ په وې شولې ردی چې لګوندې مخې وګورو خاجي مخې د غزي چې مونږه وې چې آیا کایم آیا مونږه چې کوم اریزي او کوم الیمنٹ ته هغه مونږه کمپیر کولې شو کنه یس مونږه کمپیر کولې شو ډیر افانه سره څنګه ګورې د مونږ سره یو اری دی ما نومر کړی دی اری 1 اکچولی د اری چې کوم دی مونږ سره یو سمته یو میټریکس دی ٹھیک شو او کدا تا صدا او خیمه دا میٹرکس نو دا مو میٹرکس مو سره دا سخاری 1 2 3 4 او ایری 2 چکم دے مطلب میٹرکس 2 چکم دے اغا مو سره دا سخاری 1 3 4 5 1 2 3 4 اور 1 3 4 5 آیا اوس مونږه چې کول غواړو دا مونږه دوا دوا میټریکس چې کوم دي د خپل کې سره کمپیر کول غواړو چې دې کې دا ایلیمنٹ د دغه ایلیمنٹ سره برابر دی یا مونږه بګور چې مرنه غړتي یا ورنه وړو کې دې کنه نه رده وګور څنګه اول مونږه ایکوال ګورو ایکوال کوم ګورو اولی کو ار 1 از ایکوال ټو ایکوال ټو ار 2 او دا رن کما ته نو تاسو بلا شي 2 فالس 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 ولې دا راغو ګوره اته مونږ سره ار 1 کې ار 1 کې څو ار 1 کې د مونږ سره 1 او ار 2 کې اوم 1 نو هغه وایي چې ټرو مته دا د خپل کې برابر دي سیکنډ ایلیمنٹ 2 او 3 دا برابر نه دي نو ځکه دلته کې مونږ ته فالس راغو ٹھیک شو او دلته کې دغه شانې 3 او 4 هم برابر نه دي نو ځکه مونږ سره دلته کې فالس راغو او د بل فالس ولې راغو یس ایگزیکټلی ځکه چې دلته کې 4 5 3 نو ځکه دا مونږ سره دلته کې فالس راغو او سره چې وګورو مونږه ګریټر اور لیس وګورو دا ولې کما چې ار 1 ګریټر دین 3 نو دا 3 بو د هر ایک ایلیمنٹ سره څنګه پیر شي او مونږ ته به وخی چې آیا د ار 1 ولا هر ایک ایلیمنٹ ا 3 نه غړته کنه اول ار 1 وګورئ دلته کې د مونږ سره دی 1 2 3 4 نو 1 ا 3 نه غړته کنه دی ندی غټ نو دلته به فالس راشي 2 د 3 نه غړته کنه دی نه دا ورنه وډو کې دلته بوم فالس راشي 3 د 3 نه غړته نه دی ورنه غټ نو دلته بوم فالس راشي او 4 د 3 نه غړته یز غړته دلته کې بټرو راشي دای چوګورو ګوره نن دغه فالس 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 ټرو دغه شانه تاسو دې په دې باندې لیس دین 3 اوم کولې شي کلیس دین 3 او کې نو موږ سره بټرو ټرو اخر کې به فالس راشي ګوره دلته کې ټرو ټرو فالس فالس ولې موږ وګورو چې 1 چې کم دی اغه د 3 نه وړو کې دی یس اغه د وړو کې نو دلته کې ټرو راغو 2 د 3 نه وړو کې دی یس د کټرو راغو 3 د 3 نه وړو کې دی نه 3 د 3 برابر دی ځکه دلته کې فالس راغو 4 د 3 نه وړو کې دی یس نه 4 د 3 نه وړو کې دی نه دلته کې دغه فالس راغو
دغه شانې مونږ ګریټر اور لیس اوم چک کولی شو ایون چې مونږ دوا میٹریسز اوم خپل کې کمپیر کولی شو که مونږ وایو چې ایری ون از ګریټر دین ایری ٹو نو آیا دا به څه مونږ ته جواب راځي رکه ردی چې دا رن کما چې دا کله رن کوم نو دلته کې ماته رو فالس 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 وایي چې نه جی ایری ٹو چې کوم دی ایری ٹو کده تاسو وښایم ایری ٹو کې مونږ سره دی ون تھری فور فائیو ایری ون کې زمونږ سره دی 1, 2, 3, 5. No, 1 the 1 sara compare show. Varna gaad te, nadi varna gaad. 3 the 2 sara compare show. Munga array 1 the array 2 sara goyo. No, 2 the 3 sara kala che compare show. No, 3 varna gaad te. No, dhal te kaza ka faal sara go. 3, array 1 wala 3, the array 2 wala 4 sara compare show. 4 varna gaad te, no, dhaka dhal te faal sara go. 4 the 5 sara compare show. O array 2 wala 5 gaad te, no, dhaka dhal te ke faal sara go. No, dhaka chane munga greater or less om check ka wali shoo. ہاں جی زمونگا چکم لیکچر دے آگا آلموسٹ 17 منٹ سے ہوشو نو زما خیال کہ اگر دے کافی دے تاسو پنم پائے کے ڈیر سز دکھ رو اور ان شاء اللہ اپن نیکسٹ لیکچر کے بمونگا وایو پینڈز اور پینڈز کے سس کی گی ڈفرنٹ فنکشن بمونگی مونگا پکے وایو اگر نہ لوگ مونگا وایو جے کہ مونگا فائل سنگے ریڈ کو یو ایکسل فائل مونگا پانڈز کے سنگے جڑو آگا مونگا سنگے ریڈ کو نو آگا ہم ڈیر انٹرسٹنگ لیکچر دے امید لرم چتا سو بدگا لیکچر تاسو سب خوند دے کیڑی وی نو رضا چے دل تے جس ٹاپ کو اور دے من تاسو خبر ایک تاسو کہ ان شاء اللہ نیکسٹ لیکچر نہ مخی تاسو بده منده خب خواه پریکٹس پی گڑی وی او بیا بتاسو نیکس لیکچر اوم خواه زبردست تاسو با پاگی منده پوہے گئے نو دل تک تاسو نا اجازت والا ما دعا کی آسط ہے اللہ حافظ